السلام علیکم دوستان. الله تعالی مو جوړ او روغ لره، الله تعالی مو کامیاب او خوشاله لره، الله تعالی مو تل په خپلو کارونو کې بریالي لره. دوستانو یو اسانه وظیفه در سره شریک کوم دی، یا رحمان وظیفه. ان شاء الله دا داسې وظیفه ده د هر قسم ته بندش د ختمولو لپاره یو مجرب عمل ده. که تاسو دا وظیفه یو ځل په یقین سره وکړئ دوستانو، تاسو یقین تاسو باور وکړئ چې دا وظیفه به ډیر څه تاسو ته په لاس درکړي. دا داسې یوه وظیفه ده چې یو پټه خزانه ده د الله تعالی له خزانو څخه یوه خزانه ده. دا به ان شاء الله د زندگی هر هغه مشکل کار درته اسانه کړي. په ژوند کې که په تاسو هر قسم ته بندش په تاسو سوی وي، ان شاء الله هغه وظیفه دا وظیفه کول به هغه بندش له مابین څخه یوسي او په ډیره اساني سره په داسې اساني سره به ختم کړي چې ستاسو سوچ او فکر به نه وي. یا د زندگی یو بل داسې مشکل کار د دوستانو تاسو سره مخ یاست، ان شاء الله ډیر اسانه عمل ده. یو ځل یې وکړئ، ان شاء الله ستاسو هغه مشکل به حل شي. که یې ماخستن وکړئ سهار ته به حل شي، که یې سهار وکړئ ماخستن ته به ان شاء الله حل شي. یا په زندگی کې داسې یو بل حاجت لرئ، که دا وظیفه ماخستن وکړئ سهار ته به مو هغه حاجت پوره شي. که یې د ورځې وکړئ ان شاء الله ماخستن ته به الله تعالی ستاسو هغه حاجت پوره کړي، ځکه چې الله تعالی ته هیڅ ګران کار نه ده. الله پر هر څه قادر ذات ده. او یو کس د غواړي مثلا که یو څوک د اولاد لپاره وکړي، ان شاء الله دا داسې بهترینه وظیفه ده چې د دې په کولو سره به الله پاک جل جلاله تاسو ته اولاد درکړي. که نارینه اولاد غواړي که زنانه، که له 10 یا 15 شلو کالو نه هم چا اولاد نه وي، چې دا وظیفه یو ځل په پابندي سره وکړي د یا رحمان وظیفه. یا رحمان سی ان شاء الله داسې وظیفه ده، داسې وظیفه ده چې دوستانو تاسو به دعاګانې راته وکړي. نو یو ځل یې وکړئ، که یې سهار کوئ که یې ماخستن کوئ. که یې سهار وکړئ ماخستن ته به ان شاء الله مشکل حل شي، که یې ماخستن وکړئ سهار ته به حل شي. یا دوستانو په تاسو بندش سوی وي، دا وظیفه صرف 80 واره ویل کیږي، په 20 ساعت باندې ویل کیږي، په 10 ساعت صرف 80 واره ویل کیږي. په دې 80 واره ویلو سره ستاسو د زندگی سي هر قسم په تاسو بندش سوی، دغه بندش لپاره یو اسانه عمل ده. که یو انسان د بندش کار وي، لغه بندش یا جادو څخه متاثره سوی وي، دغه وظیفه د یا سهار لمانځه نه بعد وکړي یا د ماخستن لمانځه نه بعد وکړي، ان شاء الله هغه تاثیرات په ټول ختم شي. هغه بندش که د پر صحت باندې تاثیر کړی، مثلا ناجوړ وي، بیمار وي، یا د پر دماغ باندې تاثیر کړی وي، جنجال وي، بې ځایه خشک ورځي، یا د پر کورنی مشکلاتو په کور کې چې دوی کم زندگی کوي پر هغه باندې تاثیر کړی وي، په کور کې جګړې وي، بې اتفاقی وي، شر و فساد وي، جنجالونه زیات وي، یا مثلا پر داسې تاثیر کړی وي چې په کور کې مثلا اتفاق نه وي، اتحاد نه وي، جنجالونه زیات وي، یا د کور ښځې د خاوند تر مابین جګړې زیاتې وي، بې اتفاقی زیاته وي، پر مازې خبره باندې جنجالونه وي، دعوی وي، او مینه او محبت یو له بله نه وي، یا د یوې ښځې خاوند بې لارې وي، یا یوې خاوند بې ښځه بې لارې وي، د دغه بندش د ختمولو لپاره دوستانو اسانه عمل ده. یا د انسان پر کاروبار، پر زندگی باندې، پر روزګار باندې تاثیر کړی وي، کاروبار نه وي، یا روزګار وي خو په روزګار کې ګټه نه وي، له نقصان سره مخ وي، کم کار داسې لاس واچوي په کار کې رکاوټ وي، له یو تاوان څخه خلاصیږي په بل تاوان پکې مخلي، له یو تاوان څخه ځان پورته کوي په بل تاوان پکې پساویږي. یعنی د کاروبار داسې وي چې نقصان پر نقصان، رکاوټ پر رکاوټ وي. دا یو بندش د دې بندش د ختمولو لپاره دوستانو اسانه عمل در سره شریک کوم دی، یا رحمانو چې د الله پاک جل جلاله یو نوم ده چې په بسم الله الرحمن الرحیم کې موجود ده. الله مهربان ذات ده. الله داسې مهربان ده چې پر کافر مسلمان په دې دنیا کې پر دواړو مهربان ده، خو آخرت کې بیا یوازې پر مسلمانانو، پر متقین بندگانو باندې مهربان ده.
تاسو وګورئ په دې دنیا یا کافر ته مال او دولت ور کړی دا بی دین ته هم ور کړی دا دیندار ته هم ور کړی دا فرزګار ته هم ور کړی دا ار څوک زندگی پکې کوي دی زندگی د مخ توړلو حق لري مثلا ژوند ته ار یو الله تعالی پرې کی دی او هر هغه وته رزق الله تعالی ورسوي کغه الله تعالی پر منبردار وي کنا فرمانه بندوي نو دوستانو دا د هر قسم بندش لپاره تاسو کولای شئ یو ځای نوکری اخلي خو په غځای کې بیا تاسو هر ځای را واپس کیږي او تاسو په غځای کې نه لګوي نو تاسو غواړئ چې خپل منفسن نوکری وکړي یا مثلا ایجای رشتہ غوښتل غواړي د خپل منفسند رشتې لپاره هم دا وظیفه دوستانو کولای شئ د اولاد لپاره هم کولای شئ دا هر یو مشکل چې تاسو درلود د ټولو لپاره کولای شئ دوستانو د وظیفې طریقه درته کوم وظیفې طریقه دا د شدا په خپل دماغ کې راولي کې د هر یو لپاره کوي چې د ما د سره شریک کړو د سهار د منځنه بعد کوي کما کدي مخستن د منځنه بعد کې دواړه وخت وکي خو سیده نو کله سل منځنه فارغ اسواس که سهار منځ د کما مخستن منځ د اولین بدري ور درود شریف وایس له درود شریف نه بعد به دا وظیفه شروع کوي وظیفه به داسې کوي ګوري لګو ته په غور سي وظیفه پر دا طریقه کوي اولین بیا لسواره یعنی وواره به په یو ساده توري داسې وایي سبونی سي یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان داسې به وواره په یو سا باندې وایي بلور بیا وواره په یو سا بلور بیا په وواره په یو سا لسواره سي تاسو په یو سا باندې وواره وایي دا بنو اویا واره سي په بای کې په فای کې بیا درود شریف وایي لغه نه بعد په خپل گریوان کې جوف کې لغه نه بعد د خپل بندش ته ختمولو لپاره د ریکاوټ ته ختمولو لپاره د اتفاق د جګړو د هر څه لپاره سي او تاسو وکړه دغه په باب باندې دعا وکړئ لغه نه بعد ان شاء الله تاسو دعا به الله قبول کړي او تاسو دا مشکل او تاسو دا بندش او تاسو دا پریشانی به ختم کړي که سهار او کې مازیګر ته ختمي که مازیګر او کې مخستن او کې سهار ته ان شاء الله ختمي خو یقین عقیده غواړي چې تاسو عقیده او یقین مضبوط وي او مرزر به د وظیفه تاثیر کوي نو دوستانو دا وظیفه و د یا رحمان او شنن مې سره شریکه کا الله تعالی دې وکړي تاسو خوښ شي او خوښ سوي وي او له نورو ملګرو سره هم شریکه کوي خپل هم وکړي تر بلې وظیفې پورې د خدای په امان الله مو آباد او خوشاله او تل کامیاب لره السلام علیکم ورحمت الله